د ملکو په نوم د لبنیاتو د پروسس دغه مرکز یولس کاله مخکې کندهار کې فعالیت پیل کړ او دا مهال د کندهار په ګډون هلمند او پلازمینه کابل کې ویشت څانګې لري. دغه فابریکه د ورځې شل ټنه شیدې پروسس او ورڅخه دو څلوېښت ډوله بېلابېل خوراکي توکي جوړوي. پر دغه کارځای میلیونونه افغانۍ پانګونه شوې او مشر عبدالحدی میا وایي چې د هند، چین، پاکستان او ترکیې له تجربو څخه په خپل تولید کې ګټه پورته کوي. نوموړی وایي چې 200 کسان ورسره په دغه مرکز کې دندې لري خو زر نور کسان بیا په غیر مستقیم ډول د دوی کارکوونکي دي. میا وایي چې په نږدې راتلونکي کې خپلې څانګې په نورو ولایتونو کې هم پرانیزي. موږ په راتلونکي کې خلکو ته د شیدو نور کیفیت کمیت دا به سمو جوړو بې نور تولیدات به راوړو چې د بهرني تولیداتو په مقابل کې چې کوم شیان چې د نورو هیوادو څخه راځي موږ به د دغه شیدو څخه نور توکي چې هغه واردیږي هغه به خپله د جوړو په افغانستان کې په کندهار کې. د حیواني محصولاتو په پروسس بوخ کارکونکي د خپلو تولیداتو د کیفیت ډاډ ورکوي. دلته د مالدارانو څخه په زرګونه لیټره شیدې د ورځې موږ ته راځي. شیدې چې راغلې اوله واره موږ ماشینري ده په ماشینري یې ګورو لابراتوار دی په هغه یې وګورو بیا ذخیرې لرو په ذخیرو کې ساتو د هغه څه بیا مستې جوړوو شلمبې جوړوو ایسکریم جوړوو کلپي جوړوو پنیر جوړوو دا سیدر شان دی سندالم دی او برپی جوړو. د کندهار د کرنی ریاست هم دا ډول پانګونی د مالداری د پیوړتیا او څاروي لورونکو د اقتصادي وسمنۍ په برخه کې مهم یادوي. کندهار کې چې دی اکثر خلک د خپل داخلي تولیداتو څخه استفاده کوي نو دا د زراعت د سکتور او خصوصا د مالداری د سکتور د انکشاف لپاره دغه سي پروسس یونټونه لکه ملکو دا یا مالدار دی حبیب دی یا الحافظ دی دا ټول دا ډیر یو خزیره دی یو خکار دی. که څه هم کندهار کې د حیواني محصولاتو د پروسس او بسته‌بندۍ په ځینو نورو برخو کې هم پانګونې شوي خو د برېښنا د نشت او دغې برخې ته د دولت د کمې پاملرنې له امله زیات پانګوال اړ شوي چې خپلې پانګې نورو ولایتونو او یا هم بیرته بهر ته ولېږدوي.